د دې غوا نوم دی محبوبه. د محبوبه خپل نوی سپین پیزار ډېر خوښ دی. محبوبه خوشحاله روانه شوه او ځان سره یې دا سندره ویله: زما خپل سپین پیزار خوښ دی، زما خپل سپین پیزار، زما خپل سپین پیزار خوښ دی، زما خپل سپین پیزار. اوهو، محبوبه په ټماټرو کې لاړه. د محبوبه پیزار اوس څنګه رنګ کې شو؟ سر ولې محبوبه خفه شوه؟ څه محبوبه بیا روانه شوه او ځان سره یې دا سندره ویله: زما خپل سور پیزار خوښ دی، زما خپل سور پیزار، زما خپل سور پیزار خوښ دی، زما خپل سور پیزار. اوهو، محبوبه په شینکي کې لاړه. د محبوبه پیزار اوس څنګه رنګ کې شو؟ شین ولې محبوبه خفه شوه؟ څه محبوبه بیا خوشحاله روانه شوه او ځان سره یې دا سندره ویله: زما خپل شین پیزار خوښ دی، زما خپل شین پیزار، زما خپل شین پیزار خوښ دی، زما خپل شین پیزار. اوهو، محبوبه په خټو کې لاړه. د محبوبه پیزار اوس څنګه رنګ کې شو؟ خړ ولې محبوبه خفه شوه؟ څه محبوبه بیا خوشحاله روانه شوه او ځان سره یې دا سندره ویله: زما خپل خړ پیزار خوښ دی، زما خپل خړ پیزار، زما خپل خړ پیزار خوښ دی، زما خپل خړ پیزار. اوهو، محبوبه په اوبو کې لاړه. ټول خړ رنګ، شین رنګ او سور رنګ د پیزار نه په اوبو کې لاړو. د محبوبه پیزار اوس څنګه رنګ کې پاتې شو؟ سپین. خو اوس د محبوبه پیزار لوند شو. ولې محبوبه خفه شوه؟ څه محبوبه بیا خوشحاله روانه شوه او ځان سره یې دا سندره ویله: زما خپل لوند پیزار خوښ دی، زما خپل لوند پیزار، زما خپل لوند پیزار خوښ دی، زما خپل لوند پیزار. د دې قصې سبق: هر څه چې وشي خوشحال اوسه او روان اوسه. کلی زمونږ د ټولو کلی، ګلوبل کلی.